ستړي مشه اوریدونکو شاهین بنیرې يم او د عدم تشدد کاروان د نوموړو مبارزینو پاړه په دې ځانګړي خبرونه کې ستاسو هرکلی کوم. د نن په خبرونه کې د نوموړي خدای خدمتګار فردوس خان کاکا د ژوند او مبارزې پاړه د هغه د زوی نعیم خان سرغږیږو. نعیم خان او یا کلندې د پېښور پوهنتون په سیاسياتو کې د ماسترې ډیګري اخستې ده. د بادشاه خان د مبارزې پر وخت د خپل پلار سره ډیر نږدې وخت تیر کړی دی او اوس هم د ثوابۍ په مانیرۍ کې